کور کې خو یو والا کوم نخکاری حسینا یا حسینا بابا دا کم ځینې وخت دلته راشه بابا کچن کوم پخلی میکو یرا حسین اخو امید روڑ دیتا دو بین سراغلے دے چیتا دا کچن نا نوز گاری گی سوکم بابا دوکالا پس راغلے دے او بیا تا خو پتا دا چی پا ما خپل بلونا سوم را گران دی پتا درا تو حسین بچے چیتا پا خپل بلونا مانے دیر ما یعنی وار مان دے چیستا کور اولا جوان دے وے چیتا خو بدوم را خمون دے وے بس بابا کولی دا نصیب خبری دے دا حاقی پا زما سر خون مرجون اللہ دی اوپر آمین سم آمین کیا نا بچے سی نا بچے دارا تو کوئی چاہ گرنو جی چاہتا تلی دی بابا امید آوے در چکر تو دی او حبو ہوئے چی دا پواد پسی با کالک تلاک دی او بیا بدا آغا دینا واپس یو دے کور کرد زامن دی راغلو وسر گزو رازی کنا ولار ستے علیکم السلام مزی کی نی ابھی تا بچے چکر دی ولگو لو ہاں بابا چکر دی بچے اس تا پرچا سنگو بابا دی پرچا حسین لالا امید لالا وای زړه مې تنگ دی واپس دوبۍ ته ځم دا څه وایې هلکه امیده دا ورور دې رښتیا وایې مړه لالا د ده خو دماغ خراب شو دی زړه مې غواړي چې دا باقي ژوند ستاسو سره تېر کړم شاباش بچی شاباش داسې خبرې کوه الله دې په خپل وطن کا امین لالا ته ډوډۍ پروګرام څنګه نشته ظالمانو تاسو په زما نه رښتا کار یار کړی دی زه زما په کچن کې به کړدوی سوي چې تماشې وکړم خان دی بلیک بختو نن تاسو وږې پاتې شوی بابا السلام علیکم وعلیکم السلام رفی سنگین نہ کری چر دتلے رے بابا غجل تا سکندر ملاقات دتلے رے سکندر سا جب انسان دے زما ہو را را دے وہ ہمیشہ پا کبو لارو روانی بابا اللہ دے کوئے جیل کے تھیر کڑو کوئی ارے گم بدے کی پا غلط الار روان نشی بس بابا نصیحت پو تکو زکا چی زمون نالا ودا آغا سوک تھی خوشاله اوسه چه خور دما ویلی وی تا ویلی وا خوس می بابا را می دا مزه بابا را دا وا خوما دوی شه ریوم بارک شاہ تر دوی سکندر دی جیل نارا روان دی
ډیره خپته ده چې زه تا ته هر وخت په لاره کې ولې ولاړ یم ځکه ته زما مینه یې او زه په تا مین یم او دا خو راته پته وه چې ته سکول ته ځې خو دا راته پته نه وه چتلا مدرسے تو مزے او شکر دے تے قران ختم نہ کرے دے او اسی پر ہی فز یادو تے ہر سکے نو کوا خدا یو خبر یاد ساتا چھ نوی بہ تصرف زما جوڑے گے او زما کور تبا پسڑ اڑے کرا جی تے ما کور تبا رسی خدار مان بری چری پورا نشی سالارا نن خو رانه بیا خو بی عزت کړې محبوبا د عشق د بی عزتۍ تا ته څه پته ده کچھ پانی کے لیے کچھ کونا پڑتا ہے ناجی صاحب تو سنگ ساسو خوغی اغا ما تا منظور ده
او چې کومه لیکه غواړی هغه به در کوم. څنګه څنګه نه ستا خوښه ده؟ خدای بابا چې څنګه ستا خوښه. اللهم خوشاله کا چې تاسو موږ له دومره عزت راکړو. را روان لسم تاریخ بٹی گی اسے نہ بچے را روان لسم تاریخ بسی ہی کن آو بابا ٹھیک آو جی منگتا بالکل منظور تھا اللہ خوش آرہ کا خلالا ماوری دلی دی جستا و رارس سکندر جن میرے پاکی تا بالکل صحیح ہوری دلی دی ان شاء اللہ تعالیٰ کا بڑے ضرور ہے اللہ خیر ہی ہو تو آپ کو معلوم دے ماما جی ایسا جذباتی خبریں مت کرو تب سدور کو زمون کو کھول کے ڈیر دیا تھا پڑھا
ډیر ښه موقع باندې راغلې، په ډېره روان لسم تاریخ ظاهري واده دی.
نیټه مقرر شو او بچو زما یو خبر به ګوره یاد ساتئ چې دا ودونه په ډیر زیات په سادګۍ کې کوم او ډز ډز به پکې بالکل نه کوم بابا امین لالا خوی په دې باندې کوم تماشا کو نه نه په دې کې به تماشې نه بابا خبره صحیح ده چې ستاسو ودونه په ډیر په سادګۍ سره کوم السلام علیکم فاروق بچے راځه کنا ولاړ ولی بس ماما جی سب درته روزگار په چکر نه روزگار په چکر کې خو وي او تا ته دا پته ده چې دا دوه کاله ساده مور کار په زړه ستیر شوی دي ماما جی بار څه کوی څه وکم بس پوره وم فاروق لالا اوس به چېرته نه ځې دا واده به ټول زمان سره دلته تېرې رښتیا وایي که نه ته پردی خو نه یې زمونږ د ترور وی ته به پوره یوه میاشت دلته زمونږ سره تېرې او د واده ټول انتظام به ستا په لاس کې چا وایي که نه فاروق لالا بیا ونې تختې سمې خبرې کوم مړه مشر دی سوچونه کې داسې کوم پېښه تا ته خپته نه نو بیا ته پوس ولې کې زما په زړه چړې مړه کاګا تا ته خپته ده چې ته زما تور کواله مې نه تا ته زما د زړه خپته ده چې زه چا سره مې نه ته ته هر چا مې نه او زما ته په هر قیمت خپلوم مینا بازار کې څه د خرشي نه دی چې ته به په پیسو واخلې ته په پیسو وی او که په طاقت خو ستا د مینه ګلبا زه د خپل زړه په ګلشن کې میلمه کوم پوه شوې جینے تا دماغ خراب دی پرے چتر او خجولم تا دسا مسئلہ دا مسئلہ کو مات اشتا زګه کو می بچت باندې روخی جولی مسئلہ کو می دل حل کلا دا وعده ایتم کی خو نور رانه سو واړی ګور فواده بازی خبری داس دی وی چې دا وعده نه مخ کیوشی ته ډیره ښه خبره ده او زما په زړه کې داس یو خبر اشتا چې دا وعده نه مخ کیره ته کو مال دماغ مخ خراب وو واستې را باندې خپل راغه لښته وعده برالم خراب دی ګور ته سما خبره خو وره کنه دا ورم ستا خبره بس موږ په خپل باندې وژنې لاړ ته اے الکا ته خبره سالار چې کوم جنې سره مینا دا هغه واده ده دا سه یار او کنه سالارا لاړ غرق شوې محبوبا دا ځمکه او دا اسمان به یو شي خو هغه جنۍ به رانه د بل چا په ډولۍ کې کیننی ښه نو اوس په کې څه اوس به د هغه سکون
چې د چا په خیال او خاطر کې بنه راځي ځکه چې زما نوم سالار دی سالار مینا بازار کې څه د هر شي نه دی چې تبه په پیسو واخلې اړه بارو کلا اور لړ نه خراب کړیا دا کومه پرې ورو لګولو نه څه خبره ده راګه دا تاسو څنګه وای تا دې کوې مړه ټول هدو ورځې پاتې دي मिठाई د ودونو تیارې خپه خوشاله روانو خو سالار نه غوښتل چې دا ودونه دی وشي رفیع او حیدر خپلو کې په گپ شپ وو چې دې موقع نه سالار پیدا واغستا رفیع بیا تاسو خو خدا او په ستړي کې الزام د حسین پرور پرتی ولګاو د سالار مقصد داو چې الزام د حسین پرور ولګي او د دوړو کورونو کې د دشمنی پیدا شي وس مخ کې ګورو چې سالار خپل مقصد کې کامیاب شو او کنا मानो हेदर मड़ को मड़े को
اخر خپل کار جو کو سړی دې تخت کو او او یله می دا ټټر یخ شو زو اس کورم چې دا واده سنکیږي او زما ما شوقا د بل په ډولې کې سنکینی وستی کینی د خپل مړی سرتا او ویرونه دی وتا گئی لالا ډاکټران وای چې دا باندې لا پاک مو صحت ورکی ریس خمون مکو مون ته سره یو کنه تاسو خنا نور پای سب نه پټه درد دی مې لري یادې داغه دا عمر ده داغه دا عمر ده مرګ نو دا وقت دا دی خبر ہونے او بیا دا بابا طبیعت تھی ٹک نہ دے شو لالا چ بابا ٹک شی بیا بدا خلق سر گورو بسم الله الرحمن الرحیم ارګر مونږ چې سوورې دل د هغه وینا مطابق د خلالا وینا دادا چې مونږ د حسین رو نه دی وشته څنګه نه دی وشته ملک صاحب د ټول کلی خلک گواہی ورکي چې زما رو د خلالا زوی وشته او زه بیا هم تاسو دا یقین در کوم چې زما زوی د حسین رو نه دی وجلې ټیکټه تر سوچ دې خبرې حل نه راوته تاسو دونه پرې تبا په یو بل ډز نه کوی څنګه حسین ملک صاحب تاسو د جرګې مشران یې څنګه چې تاسو مخه او زه هڅه هم تر هغه پورې فیصله نشم کولای تر سو پورې چې زما پلار روغ شوی نه حسین الله دې عزت وکړه چې تاسو مونږ عزت وکړو
الله تاسو ته قبول ده څنګه تاسو خو خدا ما ته قبول ده تاسو د ټولو ډیر مننه یو ته خیر به وکړو جرگه دا پیسله وکړه چې اصل مجرم نه میلو شوی دا دواړه فریقین به خپلو کې ډسبندي کوي که ډسبندي کوي او که روغه کوي خو دا دښمني به یې رانه سړه نه شي هغه څنګه یارانو تاسو ته خو پته ده چې پټ غل باچی وي او د سالار باچی خو تاسو ته معلومه ده داسې لوبې به ورسره وکم چې ټول عمر به یاد ساتي یاد سنگین باندھے ہو حسین او داغر اور حمید د پلار بدل اغستو د پارا سنگین پس لاڑن او سنگین انکار کو چی ما ستا فلار نه دی وجه حسینا کتا پختنه نو منگم پختانی ہو او زد تویم چی ستا پفلار منگ دز نده کڑے نده کڑے او حسین د سنگین پا خبر یو جن ونکو او پا یو بلی ڈدی شروع موقعنا سالار پیدا واغستا رفی واپس واپس مرزا رفی حسین او داغر اور حمید حیران شول چې پر پیچا ډزو حسین ته دا احساس وو چې سنگین با درور د مرګ الزام په مونږ لګی نو په دې وجہ حسین او داغر ورو علاقہ غیر کې پناه واغستا
لري چا ته پرې وروړه ورزم او دها خلق خون ورانو چاچستا کور وران کو دے کو جو بہار قدم نہ دے نہ کا جی ما مے سارو دی وقت زد چام نہ رو تے چام نہ سکن دا ہس پے دے نشتا زگ چا ہی دا کنا تے سو دا نہ کھن تنڑو خبر نشتے درشو نو تاسو زموږ سمره خدمتونه کوي ملک صاحب الله مو عزت وکړه حسین تا وی چې دځي پاسړي پر چا کړی ستا بچا شخص تا ملک صاحب هیڅ په باندې نه پوهیږم په پلار مې دځي وشوي خو هیڅ پته ونه لګیدا چې چا په دځي وکړ او وس را سره دا واقع و دا پر دشمن چې هر څوک دی او بچ پرانه نشي ډیر خاص مریا ډیر خاص یمن خو تاسو سره یو کنه او تاسو دشمن تاسو دشمن خو زمون دشمن دی حسین دا تاسو څه قسمت تکلیفي ما ته رین کوله شه هغه یو د نوښت غو ها یا دا وسلم ځان سره کې دی ډیر ډیر ما مې څه ډیر ما محبوبا حسین دی پالا تا غیر که دا ملکانانو سر پناه واغستا آو سالارا خدا را تووایا چی اوس پسکه زکا چی آغا ملکانان دیر زور آور دی زور آور ندا تی سر تا دا سالار نده معلوم چی دا شلو درن دوته ده جذباتی کے گا مو لگ دا ہوش نہ کار والا اگر سب ردی نری لدیس ہر گا نہیں دا اگر لدیس ہر گنے نا زمان دشمنان دی بل دشمن نہ بدل اغسل زمان فرض دے تو خوشر پا بے علی منگلا پا یو بل پر جی ہم نری گڑی کی پس آواجہ جوڑ ہوئی چی او تلا دا بدل خبری کے بابا سکندر رشا ہوئی بدل بدیلو او دا سی بدل بدیلو چی دا ٹولا دنیا بھئی یاد ساتی یاد تی دیمات اللہ یو زل فکوت را
دینا بچے تماما جی پا غم باندی میں داجلہ آرے آرے دے کچھ تاسو تو گورم نو داجلہ میں نو پا جڑا جی بس سو کو ماما جی دا با زمان نصیب ہو مو خلا ترو سپورے میں کے ہم نو دازار کرے بس بیا اللہ دی دی مصیبتوں نو پا امان گا یارا تو آیا چھے تسیم بھی پریشان ہو رہا ہے ملک صاحب نہ پوئے گم زما دا خپل خلق مالا دومرا تکلیف ولی راک یا لکا دومرا ٹینشن مالا دا خود دنیا رواج دے اس چاوے کنا یارا رازا چی دا سی زید دے بوزم چی دا ٹول خبگانون دے ختم شی دا سی لاکم زید دے چی زما خبگانون با ختم شی رازا وست پہ پخپل رے دے رازا बदरे का बूढ़ा सूजल मेरा तुरू बूढ़ा चिदखपली लूरदा रिश्ता दी माला रखा जरगे में दरबांधी ओख दे उताड़ो पा खबर आना पूरी पता तो मासू सूजल वीली दी चिदखपल लूर सिंह तो गुरजोले शम खुस्तागुन तक बदमल सड़ी ले निशम और कोले बूढ़ा تم ستا بدی پی غورنو باندی خوما ستاسو پا خاندان کی دشمنی پیدا کرا او تاسو می پخپلو کی وروستای او ستا دا خاندان کون مڑی ما کڑی دی ما ما غزالیم تی زوستانی تزم او ستا خلاف پر چکر کون ها نتبا تانی تزی او زما خلاف پا پر چکر کے تانی تا خوبا تحال زی چی دا دی زین جوانده لرچی او جوانده دی زچر تا پریدم
دشمن ربا لار منخا مخا گورو استاد لو انت گوره ده خطری نا خالی ندی خو ملک سیب انت که زمان ده ماما لوری وازی نا لالا فاروق سر رما بکول خبرو شوی آغا ریشم دل تراولی آغا خو بریشم دل تراولی خو مانه ده ماما بکول دو آنمی داغ جنازه رو کور دشمن دشان گزار باغ دشمن کو کم چماخ کار دشمنی خدا کی شب پمنگی دانگی شک پا مووی نیو شک زردی لاسی عذاب او تور تیرا ¿Verdad?
سکندر وینا ده چې زما نه مور شته او نه مې پلار چې ستاسو سره زما د زړه خبره وکړي. سکندر بچیا، زه هم ستا پلار یم. وایه وړه دې څه دي؟ سکندر وایي چې زما په سر لاس کېږي او ما له ظاهري رشته راکوي. څه ظاهري رشته؟ څنګه نه تا ته پته نشته چې هغه د بل چا امانت دی؟ امانت نو دا تیسر زیر دشمن تا خپل خور پا ڈولے کی نشم کی دو سکندر زما دا ترس ویلے زما مٹی دی او کتل دی رسائری رشتہ ور نکڑا نو دا خپل زان بدا تاولم زر یلگا دیو ریشے خونائی جذباتی خبری مکوا زبی سوچ کو ما Thank you.
پدی زیدہ نڈس پورتا کم سو کم دوڑو کوال مین می دوڑو کوال مین می او ما تا تا مکی میلو جتے ز ما در پکپن طاقت نشی گتلی نشی گتلی شرور اوشتلی شو نو د حسین شک پسنگین و د حسین برداشت ختم شو او خپل ورور حمید سره بدل اغیستو د پاره سنگین پسې لاړو خو سنگین بیا هم انکار وکړو چې ستاسو ورور ما نه دی وژلی خو حسین د سنگین په خبره یقین ونه کړو او چې څنګه په یو بل ډس کوو نو دې کې ډمې آواز وکړو ودرېږئ خاندان کی دا ٹول مڑی ماں کڑی دی ماں دا خپل جرمونو اعتراف وکړو ته اوس یوازې د دوی نه زما هم دشمنې زکا تا زما د تره زوی وژلې لاس دې آزاد او توره دې تیرا
تاسو ټول نه معافي غواړم ما چې څه کړی دي ما معاف کړئ سری دا رښتیا ویلو چې مینا مینا په پیسو نه خرڅېږي سری تا چې ما ته هغه ورځ کومې خبرې وکړې زه ستا هغه خبرو بدل کړم زه بد سړی نه وم څه وکړم ستا په مینه کې لیونی شوی وم ماته بخانه وکړه سری الله دې ټول عمر همې سره خوشحاله ساتو سکندرم